بسم الله الرحمن الرحیم. د قوانینو صرف په سلسله کې دا زمونږه 18 نمبر درس دی. ان شاء الله تعالی په دې درس کې به مونږه د حمزه وصلی او د حمزه قطعی د هغې قانون دا په تفصیل سره بیانو. په دې قانون کې به مونږه یو څو اهمې خبرې دا ذکر کوو. لومبنۍ خبره ده چې حمزه وصلی څه ته وایي او حمزه قطعی څه ته وایي. دویمه خبره دا ده چې د حمزه وصلی څه حکم دی او د حمزه قطعی څه حکم دی. دریمه خبره ده چې د حمزه قطعی څو قسمونه دي او د حمزه وصلی څو قسمونه دي. او بیا به د دې قانون په آخر کې مونږه دا خبره ذکر کوو چې په باب افعال کې د فعل مضارع کومې صیغې دي په دې کې دغه حمزه دا حمزه قطعی ده او د قطعیت باوجود دا حمزه غورځېدلې ده. نو دا ولې غورځېدلې ده؟ نو اوس مونږ راځو لومبۍ خبرې له چې حمزه وصلی څه ته وایي او حمزه قطعی څه ته وایي. وصلی دا د وصل نه دی او قطعی دا د قطع نه دی. وصل معنی ده ملاوهل او د قطع معنی ده کټ کول. نو حمزه وصلی ته حمزه وصلی ځکه وایي چې دا دوه کلمې یا دوه حرفونه دا په خپل منځ کې ملاوي. او حمزه قطعی ته قطعی ځکه وایي چې دا دوه کلمې دا په خپل منځ کې جدا کوي. نو دا خو د حمزه وصلی او د حمزه قطعی د هغې تعریفونه شول. او حمزه وصلی ته وصلی ولې وایي او حمزه قطعی ته قطعی ولې وایي. نو اوس د دې قانون حاصل او خلاصه دا ده هر هغه حمزه چې هغه زایده وي یعنی د فا عین او د لام کلمې په مقابله کې نه وي او دغه حمزه دا د کلمې په شروع کې وي. هر هغه حمزه چې هغه زایده وي او د کلمې په شروع کې وي نو دغه حمزه دا به یا حمزه قطعی وي او یا به دغه حمزه وصلی وي. نو کچری حمزه وصلی وي دا هغې ځان له حکم دی او کچری حمزه قطعی وي نو دا هغې ځان له حکم دی. کچری دغه حمزه چې د کلمې په شروع کې واقع شوي ده که دا حمزه وصلی وه نو په دوو صورتونو کې تدې غورځول دا واجب دي او ضروري دي. یو صورت دا چې کله دغه حمزه دا د کلام په منځ کې واقع شي. نو کله چې حمزه وصلی دا د کلام په منځ کې واقع شي نو ته دغې حمزه وصلی غورځول دا واجب دي. تدې مثال دا دی لکه د باب ضربه یضربونه د امر حاضر صیغه راځي اضربو، د جمع مذکر حاضر صیغه راځي د ضربه یضربونه اضربو. نو تدې په شروع کې چې دا کمه حمزه ده دا حمزه وصلی ده. اوس دا حرف دا کلمه دا مونږه د بلې کلمې سره تړو او تدې په شروع کې مونږه وو راوړو نو دا بشي وضربو. نو تدې په شروع کې حمزه وصلی راغلی ده. نو کله چې دا کلمه مونږ د وو سره ملاو کړه نو دغه حمزه وصلی دا د ضاد او د وو په منځ کې واقع شوه لہذا دغه حمزه وصلی دا به غورځېږي. نو دا خو یو صورت شو چې کله حمزه وصلی د کلام یا د کلمې په منځ کې واقع شي نو دغه حمزه وصلی دا به غورځېږي. دویم صورت دا دی چې کله دا حمزه وصلی تدې نه بعد چې کوم حرف دی که دغه حرف دا متحرک شو یعنی مخکې ساکنو او تدې نه بعد متحرک شو په دې باندې زبر راغی
یا پې زیر راغی یا پې پیش راغی نو په دې صورتونو کې هم ته دغې همزه وصلي غورځول دا واجب دی. د دې مثال دا دی لکه د قال یقولونه موږ سره د واحد مذکر حاضر فعل امر صیغه ده قل. قل دا په اصل کې دی اقول. د دې په شروع کې چې کومه حمزه ده دا حمزه وصلي ده، لیکن په دې اقول کې یقول تقول قانون جاری شوی دی. د وو کومه ضمه ده دا مونږه قاف له ورکړه نو مونږ سره جوړ شو اقول. نو اوس دلته دا قاف مخکې ساکنو او اوس دغه قاف دا متحرک شو، ته دې د پاسه ضمه راله نو حمزه وصلی کم مابعد دی هغه متحرک شو، لہذا د حمزه وصلی ضرورت پاتې نشو. نو دغه حمزه وصلی مونږ وغورځوله نو مونږ سره جوړ شو قول. اوس د وو او د لام په منځ کې التقا د ساکنینو راله نو دغه وو مونږ وغورځو نو مونږ سره د اقول نه جوړ شو قل. نو حاصل او خلاصه ته دې صورت دا راوتله چې حمزه وصلی ته دې په دوو صورتونو کې غورځول دا واجب دی او ضروری دی. کله چې حمزه وصلی د کلام په منځ کې واقع شي، دویم چې کله د حمزه وصلی نه مابعد کم حرف دی هغه متحرک شي نو په دې دواړو صورتونو کې د حمزه وصلی غورځول واجب دی. ته دې بالمقابل کومه حمزه قطعی ده نو د هغې په هیڅ وخت کې د هغې غورځول دا ټیک نه دی. حمزه قطعی دا به نه غورځېږي، خو که حمزه قطعی دا د کلام په منځ کې واقع شي او خو که د حمزه قطعی مابعد یعنی ته دې نه وروستو چې کوم حرف دی دا متحرک شي، په دې دواړو صورتونو کې د حمزه قطعی دا به نه غورځېږي. اوس مونږ هغه مثال بیانو چې کله حمزه قطعی دا د دوو حرفونو په منځ کې واقع شي. مثلا مونږ سره د اکرمه صیغه ده د واحد مذکر غایب فعل ماضی معلوم د باب افعال نه او د باب افعال کومه حمزه ده دا حمزه قطعی ده. اوس په دې باندې مونږ وو داخل کو نو مونږ سره شو و اکرمه. داسې به مونږ نه وایو چې وکرمه ځکه چې دا حمزه قطعی ده. دا چې کله د دوو حرفونو په منځ کې واقع شي نو دا حمزه دا به مونږ نه غورځو. او دغسې که ته دې مابعد متحرک شو بیا هم دغه حمزه قطعی دا به مونږ نه غورځو. او د هغې مثال دی چې کله د حمزه قطعی مابعد متحرک شي لکه اقامه دا هم د باب افعال صیغه ده، دا په اصل کې دا اقومه نو په دې کې دا وو متحرکو وو مفتوحو او ته دې نه مخکې قاف دا ساکینو نو د وو فتحه دا مونږه قاف له ورکړه او وو مونږه په الف سره بدل کو نو مونږ سره جوړ شو اقامه. نو اوس په دې صورت کې د حمزه قطعی کم مابعد دی دا متحرک شو، لیکن ته دې باوجود به مونږه حمزه قطعی دا نه غورځو. نو مونږ سره حاصل او خلاصه ته دې صورت دا شوه چې حمزه قطعی دا به مونږه نه غورځو، خو که د حمزه قطعی د کلام په منځ کې واقع شوه او خو که د دې حمزه قطعی مابعد متحرک شو، په دواړو صورتونو کې د حمزه قطعی نه غورځول دا واجب او ضروری دی. اوس مونږ راځو چې حمزه قطعی ته دې څو قسمونه دي او مونږ به حمزه قطعی څنګه پیژنو چې دا حمزه قطعی ده او که دا حمزه وصلی ده. نو دا حمزه قطعی 9 قسمونه دي. که دا 9 قسمونه مونږ ته معلومي نو مونږ ته به د دې خبرې علم وي چې دا حمزه قطعی ده او ته دغه 9 قسمونو نه علاوه چې نور کومه قسمونه دي نو هغه ټول بیا په حمزه وصلی کې هغه داخل دي. نو د حمزه قطعی 9 قسمونه دي. په هغې کې لومبی قسم دی د باب افعال کومه حمزه ده دا حمزه قطعی ده. د باب افعال په شروع کې چې کومه حمزه راځي نو دغه حمزه دا حمزه قطعی ده. دویم د واحد متکلم په شروع کې چې کومه حمزه راځي
نو دغه حمزه دام حمزه قطعی ده خوا که دا د فعل مضارع صیغه وي که د فعل امر صیغه وي او که د فعل نهي صیغه وي لکه اضربو نو په دې کې دا حمزه قطعی ده. دریم د اسم تبذیل په شروع کې چې کومه حمزه راځي دغه حمزه هم حمزه قطعی ده لکه اضربو. څلورم د جمع کومه حمزه ده نو دغه حمزه هم حمزه قطعی ده مثلا اشراف نو تدې په شروع کې دا حمزه ده دا حمزه قطعی ده. پنځم هغه حمزه چې هغه د بنا وي یعنی حمزه بنا او حمزه بنا هغه ته وایي چې هغه حرف دا مبني وي هغه کلمه دا مبني وي. او دویم تعریف ته دی دا دی چې حمزه بنا هغه ته وایو مونږه چې کله مونږه دغه حمزه دا حذف کو نو په هغې سره د دغې لفظ کومه معنی ده هغه فاسدېږي. نو د هغې مثالونه دي لکه انا انت نو انا مبني دی او انت مبني دی. دغسې ان ان نو تدې په شروع کې چې کومه حمزه ده دا حمزه قطعی ده. شپږم حمزه استفهام لکه قرآن کې دي انذرتهم یو انذرت کې د باب افعال حمزه را دام قطعی ده او تدې په شروع کې چې کومه حمزه ده نو دا حمزه استفهام ده او دا هم قطعی ده. اوم هغه حمزه چې هغه د نومونو په شروع کې وي لکه ابراهیم اسماعیل اسحاق اسرائیل او تدې نه علاوه نور نومونه. اتم د فعل تعجب په شروع کې چې کومه حمزه ده دغه حمزه هم قطعی ده لکه ما اضربه ما اضربه مونږ به داسې نه وایو چې مضربه ځکه چې د دې په شروع کې کومه حمزه ده دا حمزه قطعی ده. او نهم نمبر قسم د ندا کومه حمزه ده مثلا مونږ داسې وایو عبد الله نو تدې په شروع کې چې کومه حمزه ده دا حمزه قطعی ده او تدې حکم مونږ بیان کو چې دا نه په درج کلام کې یعنی د کلام په منځ کې نه غورځېږي او د ما بعد د متحرک کېدو د وجې نه هم نه غورځېږي. تدې 9 قسمونو نه علاوه چې څومره حمزې دي نو دغه حمزه وصلي ده. نو که دغه حمزه وصلي دا د کلام په منځ کې واقع شوه یا ما بعد تدې متحرک شو نو تدغه غورځول دا واجب او ضروري دي. اوس به مونږه اخرنۍ خبرې لراشو. مونږه دا خبره عرض کړه چې د باب افعال کومه حمزه ده دا حمزه قطعی ده دا به نه غورځېږي. حالانکه چې کله مونږه د باب افعال نه د فعل مضارع ګردان وایو نو په هغې کې مونږه هغه حمزه قطعی دا حذف کوو. لکه مثلا د اکرمه نه مونږه باب افعال وایو د هغې ګردان کوو د فعل مضارع. نو اکرم یکرمو مونږه داسې نه وایو چې اکرم یؤکرمو یؤکرمانی یؤکرمونه بلکې مونږه وایو یکرمو یکرمانی یکرمونه د اخره پورې دغه ګردان مونږه وایو. تدې وجه څه ده؟ تدې وجه دا ده چې دا حمزه قطعی دا مونږه ځکه غورځو چې د دغې باب افعال د فعل مضارع واحد متکلم کومه صیغه ده نو په دې کې 2 حمزه قطعی دا جمع کیږي یو د باب افعال حمزه او بل د واحد متکلم حمزه. نو د اکرم د یکرمونه د واحد متکلم صيغه موږ سره راځي به او اکرمو او اکرمو. نو اوس دلته 2 حمزه جمع شوي نو په دې کې خلاف القياس دا یو حمزه دا حذف شو. خلاف القياس دا یو حمزه حذف شو او خلاف القياس دا ځکه حذف شو چې عام طور باندې کله 2 حمزه جمع شي نو دا غي د لپاره قانون دار چې دویمه حمزه دا به مونږه په و سره بدلو لکه څنګه چې مونږه په اوا دیمو کې دویمه حمزه دا په و سره بدلو. لیکن دلته د تخفیف د غرض د وجنه دغه دویمه د حمزه مونږه خلاف قیاس د حذف کړه نو چې کله مونږه په واحد متکلم کې دا حمزه تخفیفا حذف کړه نو تدغه صيغه د موافقت د وجنه په پوره باب کې مونږه کما حمزه قطعی وا هغه مونږه وګرځوله نو دی وجنه په باب افعال کې دا حمزه د غرزیږي خلاف القياس د واحد متکلم کما صيغه ده د غیدو موافقت د وجنه نو دا موږ سره تدې قانون
حاصل خلاصه او تدې قانون مطلب. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.